جهانگیر خان سکال به خو مال ووټ راکې ځکه چې زما سره د دې خپلې کورسۍ ډیر زیات غم دی. بس چې بله خبره ونه کې د غریبانانو په ووټونو باندې د نوټونو په کورسۍ کېناستې اوس در سره د خپلې کورسۍ غم شته خو د ګیس او د بجلۍ غم در سره نشته. دومره چې موږ ومړه د بجلۍ مسلې د ګیسونو مسلې خر صبر خل شي ته لږ صبر وکړه صرف سکال موږ له ووټ راکړه نو ته ګوره چې خر څه دله زه خلکوم کو نه خو خامخا به ووټ راکړې. بس نور صبر مې نه کېږي زه چا ته وجاړم چا نه وغواړم. لکه که ته هر څومره چې ووایې د چغو نه دې څه نه خېجي لږ صبر وکړه هر صبر یې حل شي. ولې د دې ولې جواب هیڅ چا سره نشته ځکه نن زه ستاسو نه تپوس کوم چې آخر ولې. دا ځکه چې پیسې نشته او ستاسو کارونه نه ختمیږي ستاسو د اوبو مسله ده ستاسو د بجلۍ مسله ده هر څه به دې حل شي خو سږ کال به صرف او صرف ووټ موږ له راکړې کوي چې دا ولې وغلې کې نه مړه دومره چغې مو وه دا چغې چې کم دي دا زه نه منم سږ کال به ووټ راکې او که نه زه در پسې ووټ له راغلی یم څه سوال درنه نه کوم. تبدیلی آئی رے نیکسٹ اپ اڈیالا یارو که تب لړ شي لاهور ته او د خپل خانی بری الته خرڅه دا پیښور ده پیښور او دلته کې منګه خانان یو دلته به د خپل خانی نه خرڅه ښه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو څنګه طبیعت مو دی ما هو پیژنئ چې ایجاز نو ملګرو زموږ نننۍ ویډیو چې صرف او صرف د انټرټینمنټ لپاره نو پلیز دا به سیریس نه اخلئ بیا هم که زما د اواز او یا زما د شکل په چا بد لګي دا ویډیو سکیپ کړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د ټول نه لومبې راته خپل خوږ نوم ووایئ. جهانگیر خان ستاسو په وړاندې. جی جهانگیر خان لالا وایئ. همیشه تاسو به زه په سکرین باندې لیدلی یم په ایکټینګ کې په ویلن کې یا په هیرو کې یا په ګانو کې یا په ډرامو کې. جی بالکل لیکن دا وخت تاسو کوم ځای یې؟ دا وخت دا دی تاسو کمی نه او زه ناست یم دا نشترحال دی. جهانگیر خان لالا دا راته ووایئ چې نشترخال لکه دا پکې لا کوم ځای دی؟ نشترحال زموږ د کلچر یو داسې ځای دی چې هلته موږ ټول آرټسټان راغونډېږو او د خپل کلچر دپاره څه نه څه کوو. جی په پاکستان کې هسې په څلور صوبې دي او په څلور واڼو کې آرټسټان په ډلې پراته دي خو زموږ د KPK صوبه داسې ده او زموږ دا وخت ګورنمنټ داسې دی لکه څنګه دی چې هغې یو د خدای نه پس یو عنایت کړی دی په خپلو آرټسټانو باندې که شاعران دي که موسیقاران دي که آرټسټان دي که پروډوسران. جی لکه مطلب څومره چې د فن شوبې دي څومره شوبې موږ سره فنون لطیفه کې وابسته دي هغه ټول خلک په دې کې انوالو دي. مطلب دا چې تاسو لکه ټول اکټران راغونډ شوي راټول شوي یو ځای ته نو دوی ستاسو دپاره څه داسې مقرر کړي دي؟ دی یو فیس یو وظیفه یا یو انعام یا یو ایوارډ دا مختلف نومونه دي د دې شي د کوم شي کوم چې ګورنمنټ موږ له طی کړی دی مقرر کړی دی د کیش په صورت کې دا په څلورو واڼو صوبو کې. جهانگیر خان لالا دا راته ووایه چې دا په دې نورو دریو صوبو کې شته او که نه؟ په نورو دریو کې نشته او دا زموږ خوش قسمتي ده چې د الله نه پس دوی موږ له دا امارات راکړه او دوی له دا خیال ورور چې یاره د آرټسټانو څه کول پکار دي. تاسو یقین وکړئ چې د ګورنمنټ خزانه ډکه ده د آرټسټانو لپاره. جی بالکل ستاسو خبره بالکل ټیک ده. څومره شعبې چې دي زموږ په عام زندګۍ کې که سیویلین دي که سرکاري دي د ټولو لپاره څه نه څه د حکومت په خزانه کې شته. بالکل خو دا مهرباني ده دي چې دوی د هغه خزانې نه زموږ حصه موږ له راکول شروع کړه. سیزن 1 هم شوی دی دا سیزن 2 دی. لکه دا سیزن 2 دی او تاسو هم ډېر زیات خوشحاله نو تاسو ګورنمنټ ته څه پیغام څه رایې؟ الله دې دا ګورنمنټ او زموږ دا مشران د کلچر ډپارټمنټ چې څومره هم دي څومره زموږ سرپرست دي هغې دې ټول د خدای ژوند ورکړي. امین او خدای دې تل قایم ساتي زموږ دپاره چې زموږ د آرټسټانو دپاره دومره څه کوي. امین. جهانگیر خان لالا خبرې خو ډېرې وکړې خو دا راته ووایه چې بله ورځ مې درته کال کا او نه دې ریسیو کا اخر ولې؟ زما د طبیعت ټیک نه و. طبیعت دې ټیک نه و ولې کرونا څه مسله وکړو؟ خدای نخواسته څه کرونا راغله
اسی می طبیعت ټیک نو دا غیر جهانگیر خان لالا ګپ لګوم خپه نشي هغه بل ورځ مونږ چې تاسو خواته درغلي او تاسو خبره کوله خو ډیره زیات رش او زه پوه شوی نوم نو تاسو څه وی او بل ته دا خبره کوله چې زموږ زړای دي چې کومه هغه بند شوی و زمړه ما چېرته څه خبره لیکوله ډیره بند شو نو خیر ګپ لګوم نوی اکاونټ په دې جوړ کو او دا راته وای تاسو د خانانو سره ولې نه لګي څه کمې خانانو سره نه لګي چې خان د لکونو روپو ټیکس جمع نه کي نو خیر دی او غریب چې د بجلی بل جمع نه کي نو جرم دی خان چې په جربو کې بنگله جوړه کي نو خیر دی او غریب چې په یو مرله کې چونګڼه جوړه کي نو جرم دی خان که په منځ سړک کې ګاډی ودري نو خیر دی او غریب که پکې د سبزۍ ریړه ودروله نو جرم دی جی بالکل بالکل ستاسو خبره بالکل ټیک ده لیکن نن سبا را خلک چې کم دی لکه نه پوهېږي د خان او د غریب ترمنځ چې دا کم فرق دي نو تاسو زموږ د کتونکو ته نصیحت وکړئ توبه خدای خان چې په حجره کې یو پکې ولګي نو نوم یې په کندو کې نه ځایږي او غریب که پکې د کټ لنګې راکاږي تر څوک یې تپوس هم نه کوي خان چې د چا جنازې له لاړ شي نو خلک پې فخر کوي چې خان راغلی او غریب که د هغه په قبر او لحد کې کار وکړي نو والله یې کوي څوک نوم عملي خان چې دواله راشي نو ټوله حجره ورته لکه د غلامانو پاسي او غریب که پکې چای کاوه ګرځئ نو والله که څوک یې نوم اخلي خان چې مخې له ورشي نو سلام ورته د روایه کېږي او غریب چې خوالم ورشي نو خلک ترې مخ واړئ او دې خلکو ته جوړ دا پته نشته خان که عرب پتیم شي بیا به هم د غریب نه 1500 کاله وروسته جنت ته ځي جی بالکل بالکل ستاسو خبرې چې کم دی بالکل ټیک دی خو چې سړیو ته لږ سوچ وکړي نو زیاتره چې کم دی خلک نن سبا نه پوهېږي نو دوی ته به څه وایي او تاسو یې افریدیانو ته څه وایي افریدیانو باره کې هم سره ایده لکه افریدیان شاهد افریدي اجاز افریدي چې د وطن په مینه کې ستی دي نو هغه افریدي دي د افریدو تاریخ وګورئ چې د عجب خان افریدي پښتو سره تړلی شوي دي نو فیرنګیان ورته لکه د غلامانو سلامي شوي دي د شاهد افریدي په یوې چکې باندې د پاکستان جنډې فخر کړی دی د ذک افریدي په سندرو کې دا وطن لکه د ملغلرو ځلېدلی دی چېرته چې افریدی وي ابره د پاکستان اسمرې وي جی بالکل بالکل ستاسو ډیره مننه بیا مننه یو جهان مننه زموږ مسافر بایګان تاسو ګوري زیاتره مسافر بایګان چې کم دي هغه تاسو اینی تاسو ګوري څه پیغام سره مسافر بایګان ته بس وایي زما مسافر ورونو په مسافرۍ کې اول د الله عبادت کوئ بیا ورپسې خپل مهنت کوئ او په بل وطن کې د نشو تماشو او د فضول خرچو نه ځان ساتئ ځان پکې شته کوئ او د مور او پلار ارمانونه پوره کوئ ځکه چې په تاسو کې به داسې رونم وي چې قرضونه به یې کړي او تلي به چا به ځای خرڅ کړی او چا به کالی خرڅ کړی نو اوس خپل پوره کوشش کوئ خپل قرضونه ختموئ او چې کله وطن ته راځئ نو دومره سرمایه ځان سره راوړئ چې دلته هم پکې یو وړوکی کاروبار شروع شي او باقي ژوند هم د مور او پلار او خپلو بچو سره تیر شي بس همدا زما دعا ده او همدا زما وینا ده ها جهانگیر خان لالا نور وایه کنه څه نوي تازه چې زما ځان زما زړګی دی هغه جهانگیر افریدی دی وا ډېر په زړه پورې په یارانه کې مړنی دی هغه جهانگیر افریدی دی بې لالچه درته ویم چې ښه سړی دی هغه جهانگیر افریدی دی د دروغجنو غمازانو له ازمری دی هغه جهانگیر افریدی دی ماشاءالله ډېر په زړه پورې شعرونه مو ووې نو په اخره کې زموږ مسافر بایګان تاسو څه پیغام سره یې د مسافرو د خدای مل شي په ځنکدن کې د وطن ارمان کوي نه مور ورپسې لکه د ماشومانو جړېږي او د سترګو تور ورته یادېږي پلار یې په بیله په خفګانې د خپلو مټو په ارمانې په ښځه لکه د کونډې ژوند تېرېږي او د خپل سر تاج ورته یادېږي
بچی په مم نه کلاریږي د نورو ماشومانو پلاران چې ویني نو خپل داجی په زړونو راوریږي هلته مسافرم یو لازه نه کلاریږي په خپل نصیب باندې جړیږي ستاسو خبره بالکل ټیک ته جهانگیر خان لالا لیکن ستاسو مسافر و بایگان ته مسافر ورونو ته څه خواست دی خو زما مسافر ورونو ته خواست دی چې مایوسي کفر دی تاسو یوازې نه یئ زه جهانگیر خان او دا ټول پاکستان تاسو سره دی الله د خپل وطن سبب وکړه جهانگیر خان لالا ستاسو ډیره مننه بیا مننه یو جهان مننه چې تاسو موږ له ټیم راکو زموږ سره خبرې وکړې جهانو ملګرو څنګه چې تاسو واورېده د جهانگیر لالا د خوږې خبرې امید لرم چې ستاسو به هم پوهې شوي زیات تر مسافر بایګان نو که تاسو تر اوسه پورې دا ویډیو نه لایک کړی ویډیو در سره ضرور لایک کړئ شیر یې کړئ ښه کمنټس وکړئ که زموږ یوټیوب چینل ایجاز بنیری تاسو تر اوسه پورې نه سبسکرایب کړی نو ضرور یې سبسکرایب کړئ د داسې نورو ښکلو ویډیو دپاره نو تاسو اوس خپل خوږ ورور ایجاز بنیری له ورکړئ اجازه چېرته چې مې خوشحاله او آباد اوسئ موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د لوی الله په امان